سلام د هیواد ټایم یوټیوب چینل درنو مینوالو سړي مشي وخت په خیر. یو بل د کرکټ له ډګره پوسټ پورې خبر د شلوري فرمنټ تازه درجه بندي اعلان شو. افغان لوبغاړو ته بد زیری دی. د کرکټ نړیوال شورا آی سی سی تازه د لوبغاړو یو ورځنی شلوري فرمنټ درجه بندي اعلان کړ چې د نوري نړۍ ترڅنګ افغان لوبغاړي شاته او مخته راغلي دي. د شلوري فرمټ تازه درجه بندۍ کې افغان رتب اچونکي راشد خان چې یو کل زیات په لومړي نمبر پاتې وو، اخر هم دوم مقام ته ښکته شو. راشد خان که څه هم د زیمبابوې خلاف درې شلوري سیالیو کې ښه ودرېدو چې شپږ لوبغاړي وسوځول، خو د دې سره لومړی مقام د سویلي افریقا توپ اچونکي تبریز شمسي او دوهم مقام ته راشد خان ښکته شوی دی. همدارز مجیب زدران بیا هم دوهم مقام څخه پنځم مقام ته ګذر شوی دی. شلوریز فرمټ کې الراونډرانو کې نبی ساحل په خپل لومړی مقام پاتې شوی، خو توپ وهونکو کې حضرت زای له نهم مقام څخه لسم مقام ته ښکته شوی. ترڅنګ یې نجیب الله زدران او عثمان غني پرمختګ کړی چې نجیب الله زدران یو څلوېښتم او عثمان غني بیا پنځه اتم مقام ته راغلی. افغان کرکټ ملي لوبډلې له څلورم مقام څخه درې مقام ته ټوپ اچولی. څرنګه بشپړ معلومات په دغه راپور کې ترلاسه کړئ. د انګلستان ماتې وروسته افغان لوبډلې درې مقام ترلاسه کړ. د قربان هندوستان او انګلستان ترمنځ د درې ورځنیو سیالیو لړۍ پیل شو چې پکې انګلستاني لوبډلې په شپږ شپېتو منډو له ماتې سره مخ شوه. دغه سیالۍ د کرکټ نړیوال شورا ورلډ کپ سوپر لیګ په چوکاټ کې ترسره کیږي چې د لوبو بایللو او ګټلو سره لوبډله مخکې او وروسته تللی شي. انګلستان لوبډلې د لومړۍ ماتې وروسته خپل دریم مقام افغان کرکټ ملي لوبډلې ته پرېښود او څلورم مقام ته ګذار شوه. د کرکټ نړیوال شورا ورلډ کپ سوپر لیګ په درجه بندۍ کې اوس مهال استرالیا لوبډله د شپږو سیالیو څخه څلور په ګټلو سره لومړی مقام لري. بنګلادیش د پنځو لوبو څخه درې لوبو په ګټلو سره دوهم مقام لري او افغانستان د دریو لوبو څخه درې ګټلې دي چې اوس مهال دریم مقام کې قرار لري. باید یاد کړو چې د کرکټ نړیوال ورلډ کپ سوپر لیګ سیالۍ به د 2023م کال پورې دوام ولري چې د ټیبل اته مخکښې لوبډلې به 2023م کال 500 نړیوال جام کې پرته له کوالیفای راوند ولوبېږي، خو پاتې لوبډلې به د کوالیفای راوند وروسته په نړیوال جام کې ګډون وکړي.